ترنوی دونکو بیا هم ستړي مشي در صاحب کي درځم وي یو بل اړي کي حمل ور دا به واورو صحیح محمد الله پټان صاحب موږ سره پلي کي کړه پټان صاحب ستړي مشي مهرباني بلی جبران صاحب تاسو محترم خضرمن ملما سلامونه احترامات وړاندې کوم وعليكم السلام جبران صاحب زما پښتنه خو چون کې ډیره تاسو سره جيده بل خصوصا نصر رسنه وي ته جيده چې تاسو د سي ملمانه را غواړئ چې هغه ټول رښتیا ویونکي ملمانه دي او حق پرسته دي ولس پرسته دي افغان پرسته دي ملت پرسته دي دغه د دولت چارواکي چې هغه غواړي چې دغه اوسني نظام نه دفاع کوي او موږ دغه مثال وکړو اوس دکنه به موږ څه سوال وکړو د خودس یو ملي شخصیت دی چې د دغه خبره ډېره زما په یاده وایي چې امریکایان که نه پوهېږي موږ ور وښیو چې دغه تورستان اډې چېرته دي یعنې دا خبره ډېره زما خوښه ده او یوه ملي د ولس په خیر خبره کړې ده دغه دولت چارواکي تاسو ته لفټ نه درکوي یا تاسو ته نه مخامخ کېږي یا د ویلو دپاره څه نه لري ډېره زیاته مننه کوم پټان صاحب دقیقا چې همدغه ستونزه ده ستړي شو خو دوی حداقل تلیفون نه جوابوي متاسفانه چې دغه ستونزه شته خصوصا په دې حکومت کې چې ادا هم د دې لري چې ګویا اطلاعاتو ته د لاسرسي قانون پلی دی او باید په بشپړه توګه ورته درناوی وشي خو متاسفانه هیڅ ډول اطلاعات رسنیو سره نه شریکیږي او که شریکیږي هم ډیر ناوخته یوه مسله دوهمه مهمه مسله دا ده چې کله چې موږ اړوندو ادارو او اړوندو چارواکو سره اړیکه نیسو او د موضوع په اړوند مسایلو دوی راغواړو استدیو ته او یا هم د تلویزیون دننه خپرونو ته نو له خورا ډیرو ستونزو سره مخامخ کیږو حتی دا چې له خورا ډیرو پلمو سره چې نن زه جلسه لرم نن جلسه لرم حتی دا چې سکرتران تلیفونونه جیګوي او وایي چې رئیس صاحب وزیر صاحب معین صاحب او یا هم نور کسان نشته او جلسې دي دا وطن که په جلسو جوړیږي نو اوس په وخته جوړو مننه کوم د درسه به هم خپل نظر ولري اگر چې زموږ رسنۍ پورې اړوند و خو د درسه به وجود دي چې په بلې موضوع راوښتل دي اطلاعات د رسرسۍ د برخې اړوند کس هم د دې پورې هم مربوطي کی د درسه مهرباني تاسو هم نظر لري ځدران صاحب تاسو ته پټان صاحب ته خپل احترام وړاندې کوم ځدران صاحب بلې هو راځي چې داسې مطالعه کوچی نور د زموږ استاسي د افغانستان قضيه د ملي ستي څخه کاملا وتلې ده کاملا په دې معنی چې د نړۍ درې د ملي امنیت د شورا دایمي غړي علاقه من سوي دي په دې انګلستان خو په خوانو امریکا دلته مستقیم حضور لري د انګریزانو سره او روسیا او چین چې دلته مستقیم حضور نه درلو دوی هم په د اخر وختو کې اوس نو راځي چې نور خبري وکړه خبري دا دي چې د امنیت شورا ته وایو چې تر څو وخت موږ په دې ستونزو اخته یو دا د بشر د حقوقو نقص په کل کې تاسو وګورئ د مخه تایو مثال راوي چې یو څوک څلور کاله یا څلور میاشتې یا پنځه کاله خپل د حبس موده تیره کی آیا نور نو کېدای سي چې دی بندي وسی دا بندي کېدل به څنګه وي بله د ازادي سلب په غیر قانوني ډول یا د محکمې د حکم نه پرته نقص دی زموږ د اساسي قانون نقص دی د بشر د حقوق هر څوک چې وکی زما شپه په یاد چې درې کاله د مخه د متحده ایالاتو چارواکي خصوصا نظامیانو به ویل چې موږ په امریکا کې اداري حبس لرو اداري حبس په دې معنی تر هغه وخت خلک ساتو چې خطر ځینې راپسی ما ویل چې په افغانستان کې موږ صرف د محکمې حکم ته انتظار لرو زموږ محکمه باصلاحیته محکمه ده او د قانون په مادو کې قضیه څېړي چې حکم یې وکړي هغه د زموږ د یو سلو نوویشتمې مادې پر اساس د تطبیق وړ دی خو له بده مرغه دوی وسوایدل چې او وتوانېدل چې وروسته په دې اخرو وختو کښې خاصتا په دې نوي حکومت کښې چې اوس منځته راغی په دې کې وسوایدل چې هغه خپل غوښتنه د یو فرمان په ترڅ کې راوباسي او دا عملي کړي دا د بهرنیانو کارونه دي اوس موضوع د سیمه ایز څخه هم وتلې ده بین بڼه نیولې افغانستان موضوع تاسې وینئ چې هغه ورځ موږ څه ور د یو تعداد رسانو څخه وایي چې سرکوب یې کوي د سولې خبره نشته وایي چې عملیات وکړي د سولې خبره نشته ولې
دا شپارس کاله مو عملیات وکړه ستاسو د خبرو په تایید سره د یو نفر مخالف تر عنوان لاندې چې هغه هم یو راپور دی موږ یو کلی لټ پر لټ کوي په لسګونو انسانان مو د وینو سره یو ځای کړل خو بیا هم د دوی زړه نه دی یخ وایي چې هله سرکوب یې کوي هله عملیات وکړي یا راځئ چې د دې پر ځای ووایو چې دولته خلکو ټول راځئ سره راټول شو د جنګ اصل ته خاتمه ورکړو په افغانستان کې پرېږدئ چې دا د افغان ملت هم څو وخته په سوله کښې ژوند وکړي زه په دې سا سره هم موافق یمه چې اوس نو جهانیان دلته د حقوق نقضوي دلته نړیوال حقوق نقضوي دوی چې د نړیوالې اعلامیې تطبیق کوونکي ځانونه بولي حتی دا ادعا کوي په دې اخر وختو کې مې واورېدل چې وایي بیا موږ کوشش کوو چې ترهګر په افغانستان کې بیا رانشي او دا د ترهګرو په ځای بدل نه شي سبحان الله کله دا د ترهګرو ځای وو هغه اوسامه چې تا ترهګر بالا او ادعا دې کوله چې په افغانستان کې دی د هغه جسد خو د پاکستان د خاورې یا ارضي تمامیت څخه راووتئ نو کوم که عیني شواهد غواړي خو دغه دي او که دلایل منطقي غواړي خو دغه دي نور نو ولې افغانستان ته د ترهګرو ځای بولې افغانستان د ترهګرو ځای نه دی بلکې افغانستان د هغه ترهګرو قرباني دی چا چې جوړ کړي چا چې رالېږلی او څوک چې تسلیح کوي افغانان یې قرباني نیولي دي دا درسه مهمه مسله هم همدغه ده څنګه افغانستان بیا د ترهګرو ځاله ده او کله وه په دغه مسایلو باندې عام ذهنیت حتی هم پوهېږي نو بیا دا افغان حکومت چېرته ده چې نړیوالو سره لابیګري وکړي چې بالاخره مونږ خو هم تباه کړو په دې 1400 کلونو کې 1400 کلونو کې بالاخره ترهګر مشر هم په امریکا په پاکستان کې راپیدا شو که نه باوجود د دې چې دوی ته قناعت ورکړي برعکس بیا هم امریکا ته پراخ لاس په عملیاتو کې ورکوي چې یو ستر علت یې بیا د بشري حقونو نقص مسله ده تاسو وګورئ په همدغه کال کې بی 52 تیارو بمبار ته افغان حکومت بیا یو ځلې اجازه ورکړې ده چې امریکایان دلته په افغانستان کې کوي د کوروس توغندیو د استعمال مسلې ته افغان حکومت اجازه ورکړې ده دا خو خود به خود بشري حقونه نقضوي او لکه څنګه چې زدران صاحب ورته اشاره وکړه چې د یوه تورن کس باندې ټول کلی بمبارتېږي اوس به بیا هم همغه لړۍ روانه اوسي نو باوجود د دې چې نه یوازې چې د دې پوښتنه وکړي چې ترهګر په افغانستان کې نشته تاسو اصلي ځالې په نښه کړئ بلکې برعکس دوی ته یې پراخ لاس ورکړی ده هو ما وویل دمخه مې عرض کړه زدران صاحب نور دوستان خبرې اوري ما ورته وویل چې نور په افغانستان کې یوې نوې طبقه تشکیله شوې ده دا طبقه ملي او بینوي حامیان لري عملیات د دوی په ګټه دي جنګ د دوی په ګټه دی وطن خرابونه د دوی په ګټه ده زموږ د افغانانو د همدغه طبقې یو طبقه چې بلې د دې طبقې او د دوی د حامیانو په ګټه ده هر څومره چې جنګ دوام کوي دوی پروا نه لري ځکه په جنګ کښې د دوی ګټې نه تنها ساتل کېږي نورې هم په لاس راوي تاسو پوهېږئ چې په بدخشانو په نورو ځایو کښې هغه زیرمې له منځه ولاړې پر زیرمو جنګونه وسوله دا چا دا څوک دي دولت نه دی په خبر حتی ما ته چا وویل ویل موږ د یو غره څخه دا زیرمې چې راباسو نولسمه برخه یې دولت ته ورکوو عجیبه لا دا ده چې ته نولسمه برخه دولت ته ورکوې حال دا چې زیرمې د چا دي مطلق د دولت مطلق په عامه ګټې دي او په عام پورې اده لري دی لسمه ورکوي اوس نو دا طبقه جوړه سوه دا د جنګ مخالفه نه ده په جنګ کې څوک مري د افغانستان اولس مري او دی د افغانستان د اولس سره تړاو نه لري راغلو به دولت ته بلې دولت د ستونزو سره مخ وایي زه ټول دولت نه مخاطبوم ولې په دولت کښې دغسې عناصر شته چې هغه حاکمه طبقه حمایه کوي دولت ټول دولت نه ملامت امریکا ته د لا پراخو امکاناتو او یا هم د دغه ډول عملیاتو د بی 250 دولت الوتکو عملیاتو ورکول د چا اجازه ده د بی 52 الوتکو عملیات دا د افغانستان د دولت که وغواړي که ونه غواړي که دوی بند کړه وایي چې مخالفین څه خلګه دي نور ضرورت و عملیاتو ته نشته او که دوی وغوښته چې عملیات وکړي نو بیا وایي چې تاسې هم ووایاست موږ هم عملیات کوو معنا چې اراده د چا ده د متحده ایالاتو ده تصمیم نیونکی څوک دی متحده ایالات دی نه دلته څوک ما به دا چې ولې د دغه ارادې څخه ځان نه خلاصوم دا نو توانمندي په کار لري
او اراده پکار لري زه د زدران صاحب سره ستای سره او د نور ول سره کاملا موافق یم چې باید دولت د ول سره راغ یو کی چې عملیات په څه معنا یعنی عملیات په دې معنا د یوې خوا وایي چې ترګر دلته نسو پیدا زالې بل ځای دي نو عملیات ولې دلته کوي هر ځای چې زاله د حل تر لاسه عملیات در صاحب دقیقا چې مونږ له سیاسي اړخه له اقتصادي اړخه له پوځي اړخه دقیقا چې په نړۍ پورې تړلی خصوصا پر امریکایي متحده ایالاتو پورې پرته د دې له اجازې نه حتی رښتیا هم مونږ څه نشو کولی ولې وګورئ دا درس صاحب غږ پورته کول هم مسؤلیت ده ولو که هر څومره سړی کمزوری واقع شو هر څومره مظلوم واقع شو غږ پورته کول حق ده او دا باید پورته شي پخوانی حکومت تاسو دی یعنی په ډېرې ستونزې وي ښاغلي کرزي هم ډېرې خورا زیاتې ستونزې درلودلې ولې هر څومره که ستونزې درلودلې د مظلومیت غږ یې پورته که د مظلومیت غږ یې همدغه شو چې تر ډېرې حده پورې شپني عملیات بند شوه تر ډېرې حده پورې هوایي بمباردۍ د امریکایانو بندې شوې که نه که دغه حکومت هم همدومره مظلوم واقع شوی لکه تېر حکومت غوندې حتی د مظلومیت غږ خو باید پورته شي د مظلومیت غږ ولې نه پورته کېږي یوه اړیکه لرو دا به واورو بیا به ستاسو نظر ته راشم ستانکزی صاحب مونږ سره په لیکه کې د مهربانۍ ستانکزی صاحب سړی مشئ اورئ وروره بلې مهربانۍ بلې مهربانۍ ستانکزی صاحب تاسو مونږ سره په لیکه کې یاستئ مهربانۍ د اکثره وخت مونږ د تاسو له خبرونو نه واورو چې مالیات کېږي او هوایي قواوې نه هوایي قواوې خو دوی کلرین ډېرې محدودې دي نو دوی په ځمن چې وایي چې موږ په اتلسو ولایتونو کښې مالیات لرو په اتلسو ولایتونو کښې خو دوی دومره ظرفیت نه لري چې هوایي بمباردو کښې خو هوایي بمباردو چې کوي ټول امریکایانې کوي او امریکایانې چې کوي په هغو جینو کښې چې اکثره عام خلک په کښې هغه کېږي بیا مونږ دا ورکړي چې مخالفین هلته اوسېدل بیا ګرې موږ دولت هم تاییدوي چې هو هلته مخالفین ول دا وو هغه ته سنګر یې نیولی وو نو تر کله به داسې یو دا لوبه روانه وي او په د دې حکومت به اخر پایله به څه وي ډېره زیاته مننه کوم د رسه به انشاءالله چې ځواب وایي دا رسه مهرباني ښه دا ورور ستانکزی صاحب خبرو ته به هم ځواب ورکړو خو راځو بېرته هغه موضوع ته چې پخواني دولت او اوسني زما ښه په یاد یو تاریخي شاید دی خلک هم شاید دی ډېر لږ وخت تېر سوی دی دوه کاله بالا څه بالا دوه کاله تېر سوي دي په هغه وخت کښې په ملي مسایلو کښې پخوانی دولت خاصتا پخوانی ولسمشر جدي وو د مثال په ډول کله چې به د ډیورنډ د کرښې موضوع شوه نو د جدن عکس العمل شوه او دا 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 د افغانستان د خلکو دپاره واقعا د قدر وړ موضوع ده بل دا چې کله چې عملیات کېدله تاسو مهرباني وو کله چې د خلکو نیول وو او کله چې تحقیق کولو په خپل سر باندې او په محبسو کښې د هغو ساتلو د پخواني ولسمشر عکس العمل واقعا جدي وو او په دغه ډول د امنیتي قرارداد په مورد کښې چې اوس د افغانستان ملي شورا خاصتا ولسي جرګه سخت عکس العمل ښیي په هغه وخت چې ده جدي عکس العمل شو دا هغه ملي مسایل وو چې په هغه وخت کښې واقعا د افغانستان د پخواني ولسمشر دپاره د پام وړ وه او هغه یې جدي نیولي وه خو له بده مرغه کله چې د حکومت تغیر وکړي حتی په لومړۍ ورځ امنیتي تړون هغه تړون امضا سو چې اوس یې ټوله مخ پر بدبختي نور هم زیات سو کړله او په کوم لحاظ حتی قانوني لاسته راوړنه هم لري مشروعیت یې هم پیدا کوي چې موږ په افغانستان کښې حق لرو خو د دې ټولو سره سره زما عرض دا دی چې دولتونه نو فرق کوي اراده فرق کوي د استقلال ساتل او یا د استقلال درلودل فرق کوي کېدای سي چې د افغانستان دولت هم ولې د افغانستان د ولس سره یو ځای سي او په کل کښې دا اوس د افغانستان یو تعداد عالي رتبه مامورین ناراضي دي یو تعداد نه چې ډېر ناراضي دي صاحب دا به راسره منئ ولس سره به هم دا منئ چې ګویا پخوانی حکومت هم مظلوم واقع شوی او اوسنی حکومت هم مظلوم واقع دی وګورئ یوه لویه نیوکه چې په پخواني ولسمشر او یا هم په پخواني حکومت باندې دغه دا ده چې هر کله پر آخر کې غږ په نویمه دغه کې غږ راوچت کړی مثلا د امنیتي تړون پر مسلې باندې کله دا غبرګون وښوده کله چې د اوبه له ورخه تېرې وي همدغه ډول د بندیانو مسلې باندې کله د غبرګون وښوده او حتی له امریکې سره یې خپلې اړیکې ښې کړې چې اوبه له ورخ نه تېرې وي امریکایانو قصدن غوښتل چې دغه بندیان باید افغان لوري ته وسپره شي همداسې د هوایي بمباردۍ یو مسله او دا نور زه دا وایم چې حد اقل د مظلومیت غږ هم راپورته شو اوسنی حکومت دومره مجبوره ده چې د مظلومیت غږ هم نشي پورته کولای علتونه یې څه دي بیا هم یو اړیکه لرو دا به واورو بیا به را وګرځو مهرباني ګرانه ستړي مشئ بلې
بله مهرباني تاسو په لیکه کې یاست؟ بله مهرباني غږ مو لرو. بله که زما غږ اورئ مهرباني د تلویزیون غږ مو ورو کړئ، ان شاء الله چې هیڅ ډول ستونزه به نه وي. ښه، پرې شو اړیکه، مهرباني ده درته. ښه، دا چې علتونه یې څه دي؟ علتونه یې دا دي چې په افغانستان کښې د بیلني ټولنې خاصتا د متحده ایالاتو واکونه دومره زیات سوي دي چې دولت یې سخت تر تاثیر لاندې راوړی دی. حتی د دوی غږ پخوا یې خو تاثیر درلود. زما ښه په یادېږي چې پخواني ولسمشر هغسې د بندیانو تنها د سپارلو موضوع نه وه، بلکې د محابسو د لغو موضوع وه، یعنې د غیر قانوني بندیخانو د الغا موضوع وه، د بندیانو د رهایي موضوع وه چې غیر قانون نیول سوي وه، ډېر مسایل وه هغه. او دا چې وروسته یې غږ کړی دی، هره ورځ چې غږ پورته سي تر سبا وختي دی، یعنې تر نن پرون وختي و، دوه کاله د مخه وختي و. او دا خبره ده د پام وړ ده. راځو ودې ته چې علتونه یې څه دي. علتونه یې دا دي چې متحده ایالاتو او د ده انډیوالانو سخت دلته حاکمیت پیدا کړی دی. نور که دوی غږ پورته کړي که پورته نه کړي، حتی که مجازي پورته کړي او که حقیقي پورته کړي، تر تاثیر نه وتلې خبره ده. ولې که وکړي، ښه به دا وي چې د افغانستان د ولس سره به څه وسي، یو ځای به وسي، یعنې د دوی تر منځ به هغه مسافه له منځه ولاړ شي. دمسله هم دغه د غږ د پورته کولو مسله. وګورئ، کله چې دغه نوی حکومت راغی، پاکستان ته واقعا هم ډېر ور نږدې شو. حتی دا چې غیر ډیپلوماتیک حرکات هم ترسره شو، ولسمشر د پوځ مرکز ته لاړه کنه، چې له ډیپلوماتیکو اصولو برخلاف، یعنې ډېر زیات تمایل ور وښوده. حتی دا چې ګویا وویل شي چې پاکستان د یار راضي شي، ولې نه؟ خو کله چې د افغان حکومت دریز یو ډول داسې شو چې پاکستان پر وړاندې رښتیا هم لابیګري شروع کړه، په منطقه، په سیمه کې، حتی په نړۍ کې هم د پاکستان په اړه ذهنیتونه بدل شو. زما اصلي پوښتنه دا ده که موږ هر څومره مظلومه یو او هر څومره د امریکا د متحده ایالاتو واکونه په افغانستان کې او د دوی د متحدینو واکونه په افغانستان کې ډېر شوي اوسي، زموږ غږ جوهر ونه لري، ولې زموږ دا ډول لابیګري لکه څنګه چې پاکستان په وړاندې دریزونه بدل کړه، اتمان او هرو مرو د امریکې په وړاندې هم دغه دریز بدلولی شي؟ یا امریکا خو موقف د پاکستان سره ډېر تفاوت لري. یو، موږ له بده مرغه بهرنی مدون سیاست نه لرو. چې بهرنی مدون سیاست مو درلودای، نو موږ د هغه سیاست څه وو؟ مقید وو. د ګاونډیانو سره مو د هغه سیاست پر اساس برخورد کاوه، د بینی ټولنې سره مو د هغه سیاست. څرنګه چې موږ مدون بهرنی سیاست نه لرو، نو یوه ورځ کوشش کوو چې د پاکستان د حاکمانو سره یا د نور هیوادو سره ډېر نږدې سو، خو بله ورځ بیا کوشش کوو چې بود او مسافه دومره ایجاد کړو چې ګواکې د ابد دپاره نه غواړو چې سره کښینو. د دې علت دا دی چې بهرنی مدون سیاست نه لرو، نو هره ورځ فردي سیاست دی. په فردي سیاست کې یقینا مشکلات شته او راپېښېږي. پاته دا چې د متحده ایالاتو او د پاکستان د حاکمانو زیات فرق دی، ځکه د پاکستان حاکمان یوه هغه حلقه ده چې د متحده ایالاتو د خوا ایجاد شوې حلقه ده. د متحده ایالاتو د خوا وده او انکشاف ورته ورکېږي، تغذیه او تمویل کېږي. یعنې دا اوس هم که دوی خپل کومکونه د پاکستان پر حاکمانو باندې بند کړي، زه په دې مطمئن یم چې دوه حالاته منځته راځي. لومړی دا چې د پاکستان په داخل کې به ستونزې پیدا سي، او پاکستان به هر څه چې نورو هیوادو ته لاس اوږد کړي، چې دا هم د پاکستان او د امریکا د انډیوالۍ تر منځ درز دی. نو په دې لحاظ مهمه خبره دا ده چې دغه احساس تاسو نه کوي چې ګویا پاکستان اوس همدغه عملا همدغه کار کړی، روسیې سره د اړیکو نږدې کېدل، له چین سره د اړیکو نږدې کېدل، حتی د روسیې د نظامي پریر ترسره کېدل په پاکستان کې، همدغه احساس نه رامنځته کېدای شي؟ ظاهرا ښي ورنډۍ ته چې زه استقلالیت هم لرم، داسې خو نه دی، نو او لري هم خپل استقلالیت یې نسبي ساتلی دی، هم کومکونه ځینې اخلم. په کلونو کلونو مې پخوا هم کومکونه ځینې واخیستل، خو په افغانستان کې مې په خپل ګټه استعمال کړله. د ترګرو د وهلو په نامه مې واخیستل کومک، یا تر هر عنوان لاندې چې په استخباراتي لحاظ دوی موزون ګڼله، پاکستان حاکمانو ته کومکونه ورکړل، هغو په خپله ګټه استعمال کړل. دا هم یو سیاست دی چې زه استقلال لرم، کولای شم چې د بهرنیانو سره اړیکې ټینګې کړم. بیا د امریکې پر مشورې پاکستان، هند، روسیې، اوبکې چین او روسیې، او یا هم د سیمې نورو هیوادونو سره نږدې کېدای شي. ولی د امریکا وویله چې په مسکو کې مجلس د افغانستان د سولې په مورد کې کوم ستونزه نه ده، او دا ښه خبره ده. یعنی په دې
معنا چې د پاکستان تګ هلته زمینه تایید کوي د دوی انډیوالي څنګه انډیوالي ده په خا انډیوالي ده او په میانس کې د افغانستان خلک تر ستونزو لاندې راغلي دي زموږ د خلکو پر سر په دې معنی چې دای هواد د مشکلاتو سره اخته سي نو پاکستان ډیر کومکونه د پاکستان حاکمانو تر لاسه کړي دي او دا اوس هم تر لاسه کوي نن سهار خبر داسې و چې دوی به اجازه هیڅ چاته ورنه کړي چې دوی په خاور کې عملیات وکړي ولو تر اگر هم هلته وي نو دا خو د پاکستان د حاکمانو جرأت دی د ټول نړۍ موږ خو افغان چې حتی زموږ په خاوره کې څوک نسته هر شپه یو تعداد خپله نارې وایي چې ژر یې سرکوب کوي او ژر عملیات شروع کوي یا اما پاکستان عاجل وویل چې زه په خپل خاوره کښې عملیات نه پرېږدم ځکه نه یې پرېږدم چې دا اما وګورئ چې په پښتونستان کې ولې پرېښووله ځکه یې پرېښول چې پښتونستان هغه څوک دی چې دوی هم د هغو سره ستونزه ایجادوي او دا ستونزه شته ستونزه احساسوي په غواړمه نو په دې اساس هلته عملیات وسل امریکایانو هم وکړل دوی هم وکړل د پښتونستان ولس یې سخت د تباهي سره مخامخ کوي د دې علت دا و چې د پاکستان حاکمانو غوښتل ولې د پښتونستان نه پرته که دا اوس هم دوی په پنجابو په بمبیو د پاکستان په نور تشکیلاتي توابعو کښې امریکایان وغواړي قطعا اجازه نه ورته ورکوي او امریکایان هم هلته عملیات نه کوي دادرا صاحب د وروستۍ پوښتنې په توګه چې دا بس هم پرې راټول شي وګورئ تر ننه پورې یوازې یو ډول د طالب او د مخالف ملاتړی لوری پاکستان ګڼل کېده او دغه حالات په افغانستان کې راوستی و امریکا ظاهرا وایي چې زه د دغه ترهګرۍ د لمنځه تللو لپاره څکه راغلی یم دلته اوس عملا ځینې هیوادونه پاکستان په ښکاره نه ویل چې زه د طالب په شره درېدلی یم اوس عملا ځینې هیوادونه نارې وهي چې زه له طالب سره ځکه ملاتړ کوم چې طالب زما د دښمن په وړاندې په سوریه کې جنګېږي چې هغه داعش ده یعنی دلته عملا تقابل رامنځته شوی ده بشري حقونه یا د بشري نقص مسله تاسو څومره مهمه ګڼئ چې وروسته له دې نه به خدای ناخواسته په افغانستان کې کوم حالات اوسي دا د دې هیوادوالو د ډارونې لپاره څکه نه بلکې د حقیقتونو د برسېره کولو لپاره څکه باید دا بس وشي مونږ باید څه وکړو جبران صاحب لومړی خدای چې پاکستان ډېر کلونه کېږي البته پاکستان او د پاکستان د نفوس ساحه چې پښتونستان هم اوس پکښې کې راځي ډېر کلونه کېږي د مرحوم داود خان را په دې خوا چې په افغانستان کې ستونزې راوزېږېدې او پیدا شوې نو یو تعداد هلته ولاړل او دوی لاس پر تېراوه دغه رهبران چې اوس په افغانستان کې د جهاد ادعا کوي دا خو ټوله هلته ونو یوازې خو د طالب تر عنوان لاندې مخالف هلته نه دی اوسېدلی ارز خو دې زما واورئ یعنی دوی 50 کاله په شاوخوا کې کېږي چې هلته څه کوي میزبان دی او ورځي د هغو پر سر باندې ګټې په لاس راوي یوه خبره دوهمه خبره دا ده چې د یېره مو ونوځي چې پټان صاحب هم یوه خبره کړې وه پټان صاحب خبره پټان صاحب ته احترام تقدیموو او ورته وایو چې بلې هو که رسانو ته را ووځي په رسانو کښې د بحث موضوع ده ځکه قاضي ورته ناست دی هغه ډېر خطرناکه قاضي دی هغه په هېچا بند نه دی د هېچا طرفداري نه کوي هغه ولس دی نو د ولس د محاکمې په وړاندې بحث کول نهایت مشکل دی موږ چې خبرې کوو خو ځکه کوی چې ولس ته هېڅ نه وه ستونزه د ولس سره نه غواړو چې ویلرو او که ولس هر امر وکړي موږ ورته حاضر یو ولې هغه څوک چې ستونزه لري د ولس سره یا هغه رسانو ته ورځي چې هلته د دوی غږ پورته سي او یا داسې رسانو ته نو نه ورځي چې د ولس محاکمه یې و مخته ولاړه اوسي ډېره زیاته مننه کوم د درس صاحب مننه کوم په دې هیله چې ورځ تر بلې زموږ د هیواد وضعیت ښه شي د دغه بدبختۍ نه موږ خلاص شو او یو ارام ژوند دې ولرو تر بیا مو په الله سپارم خیر او سوکاله اوسئ